سسنم دی ما افسر خان افسر خان دره تو وای کنه چې ما تا په باران کې روان یو ټیک تا یو چترې د مسرامو په سر باندې نسلې ده صحیح ده او تیز باران شو سمو سلې شو هغه چترې بالکل ماته شو نو لا باران به په چا باندې وریږي دا په ما تا باندې څنګه ولې به ما تا په څنګه وریږي چترې ماته شو بس ما تا باندې ما تر بده نشو خا تا ده یو ٹھیک سے شو بیا بما وری خا پگو مینوالو یو بل مینوال را سرم دے تپوس کو السلام علیکم وعلیکم السلام سسنم دے مظہر یو تپوس در نو کم جی خفا خو بنے ولی بخ خفا جی نہ نہ صحیح خبر رات زکو کا چروس بے خفا نہیں نہ نہ بے خفا تا خبر کو جی تل خفا ہوں تو شعر دم بخیر خفا نہ یار تا سو نہ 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 تا سم کو کنا خو لگا گپ خبر دا تو ولی خبر خبر او کین ول جواب دا سم کو دا خو ما دا گپ تا پارا تا تو وچ دا خبر نہ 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 خبر کی دا خبر ډیر زیات مننه ډیر زیات شکریہ تاسو پوس دا دے کرا چې هغه کم سیس دے چې تا منزل تر رسی په خپل پزې باندې ولاړی پروتی لگا تا منزل تر رسی اوس گاڑے دے کنا نو گاڑے هم ځان سره بیایو کنا هغه مو سره لړشي او دا کم سیس دے نن سبا یا راوته یا مخک راوته چې هغه دغه شان وی او تا منزل تر رسی داسې شه دے دا غو سوچ چې کم زیدا زې جوړ چې سوچ کې جاغه دې بتو زې سوچ کې ها سوچ کو ساز رالته زی کنه نه نه اسه خان دمه کنه سوچ کو ساز رالته زی شو دې غلط کله